السلام علیکم زیم شاید افریدی نن به مونږ ویلاګ جوړو د کاکا صاحب کم چې نو خار سره نږدې باندې راځي نو ورزو مونږ سره مرګري هم دي نو مونږ سره اوسئ او تر ویډیو اخیره پورې تاسو ته مونږ نن شو کوو چې کاکا صاحب زیارت څنګه ده. ملګرو موږ راورسېدلو کاکا صاحب ته. What you bought? Huh? Assalamu alaikum. Lakhay, jodi. دا زموږ مرګری دی دا موږ سره بس بره نخې چې ځکه چې وایي غړو کې زور نشته پته نه زار سم مسئله یو دا دی او بل خو هغه دی وختل بره ګوره سپینو کپړو والا لږ لږ راښکاري پکې او ما عبدالرزاق به انشاءالله بره خېجو او راځی رس ملګرو موږ راورسېدلو کاکا صاحب ته او کاکا صاحب موږ په سیکنډ غر باندې یو بره چې تاسو وګورئ نو بره موږ نه بره بل غر هم شته دی چونکې بس هغه ځای نه موږ راښکته شو ډېره هغه ځای نه پاټه سره د هغه کې شو کړی دی او چې تاسو وګورئ ډېر زبردست ځای دی تاسو سره انجوایمنټ وکړئ او موږ هم انجوایمنټ وکړو بس وګورئ هغه سمه نو په دې کې کاکا صاحب قبر هم دی نو دلته دومره ښځې پکې وی چې موږ ته هېڅ چانس ملاو نه شو چې تاسو ته موږ دننه قبر ښودلی وای او نور به راسره انشاءالله واپسي کوم همدې ځای نه. عبدالرزاق مزه خو یې ډېره وکړه لکه نه دی خو ماشاءالله ډېر زبردست ځای دی او بل دا چې دې نه مخکې موږ کوم ډیم ته تللي وو چرا ډیم چې موږ کوم هغه کړی وو نو د هغې ځای نه دا ډېر ښکلی دی او دلته تقریبا موږ نهه سال بعد راغلم زه که نه 2014 کې راغلم نه د ځای هېر وم ما یې که زما فضل دی خو دا ما یو ځل کتلې ده نو ماشاءالله ښه ځای دی زبردست ځای دی که څوک کتل غواړي نو د دې ځای نوم کاکا صاحب دی او بل دلته هر یو شی ملاویږي تاسو ته موږ په ویډیو کې شو کړی هم دي او مارکیټ کې چې وګورئ زبردست مارکیټ دی ته وایي که چېرته پشاور لکه مطلب کم ځای ما ته داسې ښکاري لکه ته صدر ښکاري ما ته خو داسې ښکاري صدر ټول صدر ښکاري ګنټاګره او د شاته ته سپېس ته هم بیا یو ځل شو کوم چې موږ واپسې روان یو د خیره انشاءالله ما پکې کېړی هم شته یار ګړه په کې وښ کې دلې او کنه را ها اوس پیدا وګوره په په ته دل روان دي کنه کته سو وګوره کنه دا وګوره نو شي ګړه شي دلې دی نو بس هم دا سي روان دي نو یاره خو درځه کنه ولا په یو نه یو نه نه پکې کوم
یو نه یو غم راته دیخیږي پکې اوس د کېړې پکې ورشته ده غریب هم داسې روان دی چې دختې مې خوږې نه شي وروز ادکه نو ښکته راته ملګري هم په تمه دي او ښکته به ورکوزیږو انشاءالله او بس دعا کې مې یاد ساتئ دعاګانې راته کوئ او انشاءالله تاسو ته به زه ویلاک د نورو ملکونه هم در کوم اراده مې شته او که هر کله شولو انشاءالله زه به ځو ډېر زر به ځي انشاءالله دی خو عبدالرزاق که د اخیرې کې د خلکو ته څه یو پیغام ورکړه که نه چې خلدنه متاثره شي او لاندې خیال کوه ځکه چې چپړه دې هم شکېدلې ده او ډېر لرې مزه خلکو ته پیغام ورکړه پیغام زما دا دی که نه چې دغه شه د ښه ځایونه ده د ښه ځایونه ته دی ځکه چې که تاسو په پارک ته لاړ شئ هلته دوړې انسان لکه مطلب چې څه دی ځکه چې انسان صحت هم خوشحاله شي روح هم خوشحاله شي نو که بیا ډېره موده پس هم لاړ شي که نه نو لکه هغه دومره پروا پرې نه اثر پرې نه غورځېږي او پارک ته چې لاړ شئ بیا به چې هفته پس لاړ شئ مونږ ته دومره غم چې کوشش کوئ چې داسې ځایونو ته ځان وسئ لکه مونټین غرونه وغیرې که نه داسې ځای ته ځئ نو ماشاءالله ډېر زبردست ځای دی ښه انجوایمنټ و ماحول دی زه خو تاسو وکتلو او نور بس مونږ ته راکوئ اجازت د الله په امان والسلام.